ولا درجه کې بخي ټیم نه پاس کیږي یار حل ته لوډو پرو تیرا وړم ولا خبره کې روان نشته زه ضروره سي دي کنه شر پک دو ټیک تا ټیک ولې دې موږ نه کټې شي ځکه شي کټلې مړه او دا به سي کې تاسو وړه ځکه نه سي دي کنه پینځه پینځه سوا ځا پینځه پینځه سوا ته میدان دې دا میدان راځه میدان دې دا میدان دې اوس مو سي دي دا او ګډه چې کې ګډه دې دا دي بابا خو ریکا اوس مو پتی لګي ها نه دا وړه وړه راځه دې خو راځه شابه راوړه دې پیسے کے دا پیسے پیسے روبا سے پیسے روبا سے چکا چار ویری گڈ گورا بچے پچا اڑے دلے چکم گٹے دے روزی کر دن نہ کوم بے دار تکم دے روزی دن نہ کوم بے دار بس مورے لری کا پانچ کے لری کا چکا دو کوا یس سر لری کا پر لری کا تب نہ روزے تو میدان تاڑو رو کوزے گے نا دس سنگ چل لے کم گٹے میں روزی ہوئی کم گٹے میں روزی ہوئی اور پورا تو چکا روزی چکا روزی تیرا تو گٹے وہ ہلی یس سر اوہ کا داو گورا بلے گی ٹیم ہوا نا خبر تا کو نشا دس چل دے کنا دے مان رجما تا کور کے سامان گوختے کنا رجما دے ٹیم پر کے دو والا دے دا والا پر سبب گورو سی دے گا سبب گورو کا دی کا جیو کا دی کا جیو کا جیو کا سم دم دے تا ویری شلا خیال کا بڑا استاد لا سمیو بھی لے لو کنا کدا گڈی تا والی ہم گٹلی وا کنا بڑا سامان والا جی جی نے ولی دے لے کنا پرین مڑستا گٹھے نہ ولی دے دا مون گٹلے میچ کو گٹلے میچ رانا گٹالو الک پرون ہم پنجے سوی کی والی دا مزہ ہے او کنن بی بیا او کنن بی ائے دوانا ہوتے ہو جی کی گوجی پسند پی کی گنا بوم بت گیم گٹو لیوی بس صحیح دے محمد الک کبیر پی جانے آ وا وا سجا ضرور یاد ہے آ پی جانے پتہ لگی گو دیر پیسے او گٹن سکی گٹی ہا اوک ٹائی فکس اوک ٹائی فکس نو بجے ری دی کنا نا دا ستا وے ہلا گورا اوک ٹائی فکس یو ریلائبل فوریکس ٹریڈنگ پروگرام دی کنا ٹریڈنگ پر ٹریڈنگ منے وزن پے گا مال چل رہا ہے تلا غی فکر مکا وا انس لال شاہ اوک ٹائی فکس ڈاؤن لوڈ کا او ائی کی فری ڈیمو اکاؤنٹس جوڑ کا اور بالکل فری اور فرینڈلی ماحول دے پکی چاہیے کہ تے کلر اوک ٹائپ ایک پر اسٹریٹجی باندھ پیش ہوئی نخبل اکاؤنٹ تے سوئچ کا اور خپل اماؤنٹ ڈبل کا دا مونگا یوس فون کی انسٹال کولی شو ہاں بالکل انسٹال کولی شی دا اس پا یوس فون کی موجود دی اور نور خو نور دا اپریل پا میاش کی رمضان ایکسکلوسیو آفر راغلے دے چاہیے کہ مونگ تا 15% لوور سپریڈ ملاوی گی دا خو یو ڈیر خستہ فائنینشل ٹول لے او زم اوک ٹائپ ایکس ڈاؤن لوڈ کوما اور رمضان کی 15% لوور سپریڈ نا فائدہ ہو چتو آو کنا پر ڈسکرپشن کی موجود لنک اوک ٹائپ ایکس ڈاؤن لوڈ کا اور بیگم شاہ اور پرومو کوڈ یوز کا اور 100% ڈپوزٹ بونس حاصل کا نو انس لال شاہ اوک ٹائپ ایکس ڈاؤن لوڈ کا اور یو با اعتماد پارٹنر سرا سرا یو خستہ فوریکس ماسٹر جوڑ شاہ ہاں رازو اس ورزو اسا خان دیتا کنا چی بیو تے بلا مو گٹو پیسے تے گٹو رازا دس چل دی نیتا بلا ورزو منا 500 روپے او گٹلی کنا نن چکم دے کنا نن ور سردا سمیچ کو کنا چکم گڈی دس ادم کنا او ما گڈی بیچاری سی دے کنا بس بیگم شتا بنک شو کدم بروان ختم یو چکر او باسا کنا مر سارو بے فکر اوس دے جاتا دس چلے کنا نن جڑا گیم نہ دے سی دے کنا ٹھیک تا راجا میدان زر زر روپے میچتے یلو زما زر زر روپے میچتے او نن پتہ پ میدان لگی پرون نیم پٹا گے بالی گٹلے پٹا گے گٹلے اوس پے پتہ پ میدان لگی چرتا چرتا میدان دے بدل گئی او میدان دے بدل گئی پورا وٹا زر زر روپے شرط کا زر زر روپے روباسا زرو لوٹ روباسا زرو لوٹ روباسا الا شاب ٹیم روباسا الا پتہ پر مزے سے روباسا گٹے پیسے سے گٹے ہنسی سینے میں تو روباسا تو مل بیڈی نو بس بینے لگو کیدا کیدا جاڑی کیدا مال جاڑی سے لوں زرو لوٹ تی واپس پی دی بڑ بکرا چوں ما پتہ لگا گٹے ہنسی ز سر پتہ ملے گی کنا او بلے چکا اس پتہ گورا چکو بارا ڈریمر اونے جو گورے خراب ہو گئی اے چکا چکا تین
اوس را میدان ته شاه اوس پلی پته لګی نه تا بریدو ته هوا ورکا بس ورکا بریدو ته هوا اوس په پته په میدان لګی ګټلې نه شي یس یس بس منا ایک کو نام ہے خیر دس چل دے زما گڑی چکما دا کنا ایک تپرتا دا چھگی وڈیری نہ وہی دا پیسے چکم دی کنا دا جیب تے لگ رست راز کنا دین خدار چ اوسے چپا تے کی سو تے لگ وانے چ نہ کو کے نہ کو کے سنگ نہ کے سنگ نہ کے جڑا لو بنا رکھا شابسی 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 رشیدی خورا شیر تا واخله بچی دې سوګم چې تاسو ډېر زیات ستړي نه شوي یو کلاس کلاس به ورته وسکی ها یا خدای پاکه پروژه کې سوګو بسکی ستامنم ولا چی شاباسي بچی روجای دا چې څنګه سو پروژه کې وبنس کی داسې لړوم نه کوي بچی اذانونه وشو جمع در نه لاړ بچی او تاسو دلته لګیای لړوګان راغستی دي جنگ جګړه راغستی دي په دوله سومیاشتو کې موږ سره دای یو میاشي چې په دې کې موږ الله ته وجړو ځان کې وبخو تاسو ټایم پاسې د پاره دا کوي سنه بیا روجی نه سي خوراک کوي وبس کوي تاسو روجی نه کیږي دا سو روجی خو لزه په زناور هم نسما زناور په کمره کې بند کما او خوراک بوله سحر نه تر ماخه منو ورکم او روجی به نه نسم روجی یوازې داسې نه وي بچي روجی د غوګونو وي روجی د سترګو وي روجی د خولې وي روجی د عمل وي بچي زمونږ عمل نه داسې دي مونږ به خوده له سره جواب ورکو څنګه چې تاسو دی پیکجونو پسې ګرځي موبایل لا او هر څه خپل خپل پیکج پیدا کوي دا سي الله تاسو لپاره یوه دوله سنښت کې یو پیکج درکړي هغه ته ویل کېږي رمضان خو یو خبره ته کوم بچي تاسو ما دا خبره یې سر نه کوي تاسو جواری کوي تاسو لړوګانی کوي تاسو د روجې اهمیت نه خبر تاسو ما زما خبره یې سر نه کوي تاسو به اونډه غسیلې یې تاسو د روجې احترام نه کوو زما احترام بسو